د پښتونخوا د وړو د ملیونو سازمان وایي دا وخت د عام مارکیټ نه د وړو د پاره غنم نشي غستی او د پنجاب ملیونو ته د اجازه ورکړل شوې ده. د سازمان یو غړي سردار خان وایي هر کال د مې نه د اکتوبر د میاشتې پورې ملیونه د مارکیټ نه غنم اخلي او بیا ورته د نومبر نه تر اپریل پورې د سرکار په کوټې باندې غنم ورکول شي، خو د وړمبنې مې نه پنجاب د غنمو نورو صوبو ته په وړو پابندي لګولې ده او دا وخت په صوبه کې نږدې 100 ملیونو سره د وړو د پاره غنم نشته دی. ټول پاکستان کې به د غنم اوپن کړیو، स्मगलिंग निश्ता तोरखम ता अंडर दे स्तयदारे नास्ती दी यो दाना नजी चमन बांधे यो दाना नजी ऐसा निश्ता दे दागे बावजूद तो वे चे गनम में उलेगल नो दा स्मगलिंग दे औरर आलेगे क्या चे उड़ो स्मगल के दीशी गनम स्मगल के दीशी उड़ो नशी स्मगल के दे नो दा से तशे बहानी दी और जमुंग दा इंडस्ट्री तबाकोलो तरीकी दी او بیوروکراسي انوال د پنجاب. انیس الرحمن د پښتونخوا د وړو د ملیونو د سازمان پخوانی صدر دی. دیوایی د پنجاب غټه بهانه افغانستان ته د غنمو د سمګلینګ کوي. دیوایی یو خو بارډر بند دی او بلخوا د پنجاب نه د پریوتی معیار وړه ښه په درس کې را روان دي، خو د ملیونو دپاره غنم نه راپرېږدي. کم مئی کې پنجاب کې کټایي وشو، غنم رالو، نو پنجاب حکومت یکدم بین صوبائی بینو لګولو. آگے دا اثر شو ریٹو نا ظاہری خبر آدھا چاہے آگا بین او لگے دو نو منگ زمونگ ملو نا خبان شو والے چاہے حکومت کے پی کے گور گودامونو کیوں غنم نا ہو چاہے آگو منگ لے کوٹا پر آکو دیم یکم مئی نا کوٹا بن کرے دا نو منگ سر آکو غنم نشتا زمونگ ملو نا پسا چلی دا میراج خان خپل مل خوم بند دی. دیوائی دا وقت ور سرا پا سلگونو کارکون کی بیروزگار دی او پا صوبہ کی دا ملینو دا بند دیدر سرا دا شلو کلو تروڑوی نرخوم دا دول سروپونا زیاد شوی دی. زمان ملینو علاج دی، زمان خلق تباشو، زنگ مدوران تباشو، 4 لاکھ روپے مہینہ زخ پر شلو تنخواہ ورکوم، دو میشتی بے اسی تنخواہ ورکلا نن میں پا 200 روپے ورکل کری دی تیلے پا 200 دا پا 2000 خرسان دې غنم رانی کی. دا خیبر پختونخوا حکومت پر وستیو کې ویلي په غنمو د بندیز پلانجه د پنجاب او مرکزی حکومتونو سره خبرې کړې دي. دیو نیوز د پختونخوا د حکومت د اطلاعات او مشیر تاسو سواری په دې حق لا د حکومتي دریز ویلو د پاره تماسونه به جواب پاتې شول او سیونه ویل د هیواد نږدې 80% د غنم په پنجاب کې پیدا کیږي او د پختونخوا په ګډون د هیواد نورې صوبې اکثره د غنمو په بیپار کې د پنجاب حکومت لخوا د زندولو او مشکلاتو پیدا کولو غلي کوي. د خپل همکار هاشم علي زرا حمید الله وی ډیو نیوز پیښور.